जी अस्सलाम वालेकुम सुना इब्राहिम चैनल के तासु ता हर कले वायु अल्लाह ताला पे कुरान के फरमाई व अनज़लना अलहदीदा मा रास्तवली दा मा नाजिल कड़ी दा वस्पना फीही बासुन शदीदुन च पदी के ढेर सख्त कुव्वत प्रोते ढेर सख्त ताकत प्रोते द जंगी साजो सामान द पारा व मनाफिउ लिन्नासी او د خلکو د پاره پکې منافع پراته ده فایدې پرتی دي ګټه پراته ده دلته کې ګوره الله تعالی ټول انسانان یاد کړي دي مسلمانان نه دي یاد کړي و منافع للناس ټول خلکو د پاره په دې کې ګټه پراته ده خو دلته کې اوس دوه کیسز دي مونږ که وګورو و انزلنا الحديد الله تعالی فرمایي چې ما راستولي ده وسپنه دلته به اوس پکار دی چې هر انسان سوچ کې لاړ شي چې دا وسپنه دلته نه وه یعنی دا د بل ځای نه راغلي ده د ځمکې ته دا وسپنه په ایسټروفیزکس کې که ته دا پوښتنه وکړې د ساینسدانانو نه نو هغوی به درته وایي چې به دې ځمکې ته دا وسپنه د ستورو نه راغلي ده ستوري پټاو شوي دي چې هغې ته سوپرنووا ایکسپلوژن ویلی شي نیوکلیر فیوژن شوی دی په دې ستورو کې دا وسپنه په دې ستورو کې جوړه شوې ده او بیا دغه ټوکړې لاندې راغلي دي وریځې مریځې جوړې شوي دي او دا ټوله ټوکړه جوړه شوې ده او اوس هم لاندې ذرات راغورځېږي دې ته هم راغورځېږي دې ته هم راغورځېږي دې ته هم راغورځېږي د ستورو دا ذرات لاندې دا ستورو دا ډیبرس چې کوم دی دا دی ته لاندې راغورځېږي دې ته سوپرنووا ایکسپلوژن ویلی شي نو وسپنه چې په دې ځمکه څومره هم ده دا د سوپرنووا ایکسپلوژن نتیجه ده یعنی دا ټوله د ستورو نه راغلي ده دا په ایسټروفیزکس کې دا ټولې خبرې پرتې دي الله تعالی هم فرمایي وانزلنا الحدید ما راستولي ده وسپنه دا یوه خبره خو در ورسېده بی مونږ په دې کاڼي کې پراته یو دا وړوکی غوندې کاڼی دی او دې کاڼي ته ویلی شي ارت اوس کائنات ډیر زیات لوی دی د انسان د سوچ نه هم لوی دی کائنات دا خو یو دومره غوندې کاڼی دی چې اته اربه خلک پکې پراته دي اته نه اربه ژوندي څیزونه پکې پراته دي اوبه دي پکې اکسیجن دی پکې نو موږ په باندې آباد یو دلته داسې خو ډیر کاڼي پراته دي دا ټوله علاقه چې ته راوالې دا نور هم پکې راوالې دا کاڼی هم راوالې دا هم راوالې دا زموږ خپل کاڼی هم راوالې دا ټول راوالې ورسره دلته کې دا نوره ټوله علاقه راوالې نو دا یوه ګلیکسي ده it is just one galaxy او دې ګلیکسي ته ویلی شي ملکی وی دې ته ملکی وی ویلی شي یوه ګلیکسي ده اوس په دې کائنات کې د فزیکس مطابق څومره ګلیکسیز پرتې دي 2 کربه ګلیکسیز دي 2 کرب 2 کربه ګلیکسیز دي ګوره او په یو کرب کې زر اربه وي یعنی 2000 اربه ګلیکسیز دي په دې کائنات کې مونږ په دې کاڼي کې پراته یو او دغه کاڼی زه غټومه ځمکه مو غټه کړله دې ځمکې ته لاندې دوړه راځي د څه شي دوړه د ستورو دوړه د ستوري پټاویږي سوپرنووا ایکسپلوژن کیږي دغه دوړه دغه ذرات دې ته هم راځي دې ته هم راځي دې ته هم راځي او دې ته هم راځي ټولو سیارو ته لاندې دوړه راځي دلته کوم دوړه راځي ګوره د سلویشن والا 15,000 ټنه دوړه لاندې راځي هر کاله خو په دې کې ډیره زیاته دوړه په هوا کې وسوځېږي ځکه چې دلته موږ سره هوا ده او د هوا سره دغه دوړه ټکراویږي او په دا دوړې باندې اور لګي په دغه ذراتو باندې نو دا په هوا کې وسوځېږي اکثر چې تاسو په ویلي کې سملی داسې یو شنګ غوندې رڼا غوندې تېره شي بره په اسمان کې دا څه شی دی دا میټیور دی دې ته میټیور ویلی شي دغه ذرات فار ایگزامپل که مونږ ووایو دا یوه ذره ده دا ځمکې ته لاندې روانه ده د ځمکې باونډرۍ ته را داخله شوله ګریویټي ته را داخله شوله نو دغه ذره چې کومه په دې سپیس کې روانه ده دې ذرې ته ویلی شي میټیوروید او دغه ذرې باندې چې کله اور ولګي او ختم شي نو بیا ورته ویلی شي میټیور او دغه دا چې کومه اور نه پس هم څه ذرات پاتې شو او دغه ذرات لاندې را وغورځېدل خاورو ته را وغورځېدل چې کله لاندې دی را وغورځېږي سرفیس ته نو بیا ورته ویلی شي میټیورایټ نو وسپنه چې څومره هم په دې ځمکه باندې پرته ده دا راغلي ده مونږ ته د ستورو نه دا د بل ځای نه راغلي ده دا یوه ټوکړه ده او دا د سوپرنووا ایکسپلوژن نتیجه ده ښه اوس تاسو راشي و منافع للناس الله تعالی د وسپنې ذکر کړی دی بیا یې فرمایلی دي چې په دې کې د خلکو دپاره ډېرې فایدې دي نو کمې فایدې دي
ټوپکې، ټینکونه، توماچې، هر شی تقریبا د جنگي سازو سامان، د ډیفنس والا، د دفاع والا، دا ټول د وسپنې نه جوړ دی، مزایلې وغیره کنه. نو و منافع للناس کی دا که مونږه د ځان دپاره ډیفنس، ټیک شو، یعنی دفاع. ها اوس تاسو کویانو ته پمپونه ورغورځولي دي د ایریګیشن، وسپنې استعمالېږي په پټیو په ارټونو کې کنه. نو ایګریکلچر، ټیکټر مونږ د وسپنې نه جوړ کړی دی. ها اوس و منافع للناس د وسپنې بل استعمال، ترانسپورټیشن، مونږ په ګاډو کې ځو راځو ټول د وسپنې دي. ها اوس د وسپنې بل استعمال، انډسټریالایزیشن، فیکټریز، انډسټریز، په فیکټریانو کې چې کوم مشینان دي ټول د وسپنو دي. خو دلته زه یو بل غټ استعمال ته ورځم چې هغې ته وایي هیومن بیالوجي. په تا کې هم وسپنه پرته ده که نه؟ ستا په جسم کې وسپنه نشته؟ څومره وسپنه در کې پرته ده؟ په نر سړي کې د 3.5 نه والا تر 4.5 ګرامه پورې وسپنه پرته ده، او په ښځه کې د 2.5 نه والا تر 3.5 ګرامه پورې وسپنه پرته ده. د ښځې نه دا ټوله وسپنه وباسمه نو ښځه به مړه شي، د سړي نه دا ټوله وسپنه وباسمه نو سړی به په ټکه باندې مړ شي. ژوند نشته د ستا د وسپنې نه بغیر. دا وسپنه چرته پرته ده؟ راځئ چې اوس مو د کائنات نه لاندې خپلو پیپړو ته راکوز کړمه. آیرن اینډ هیومن بیالوجي، دا ستا پیپړې دي، دلته کې ستا دا ټوله سایه ورننوځي. ته سایه واله دا لاندې لاړه پیپړو ته، اوس وباسه سایه د پیپړو نه راوختله. نو مطلب دا دی چې ستا ګیشیس ایکسچینج، د ګیسونو تبدیلي، دا په دې پیپړو کې کیږي. دا پیپړې کولاو کوي، دې کې د انګور غوندې غونچې پرتې دي، او د یوې دانې ته ویلی شي الویولس. په دې کې 20 کروړه الویولس په دې کې پرتې دي، او 20 کروړه الویولای په دې کې پرتې دي. په شریکه 40 کروړه الویولای پرتی دي، 40 کروړه د انګور دانې پرتی دي. دا یوه دانه، دا بله دانه، دا بله او دا بله، دغسې غونچې غونچې دي. موږ به پکې اوس یوې دانې ته ورننوځو. دا مې درته د انګور یوه دانه کولاو کله، یعنی یو الویولس مې درته کولاو کو. د دې الویولس نه غیر چاپېره داسې د وینې رګ راغلی دی. په رګ کې دننه وینه تاویږي راتاویږي، او دلته ورته ما سایه واخیستله، یعنی دلته اکسیجن رالو او دلته وینه تاویږي راتاویږي. اوس تاسو د انګور دانه هم پرېږدئ، زه مو ورکوزومه وینې ته. تاسو دا یو خولیه راوالی، آر بي سي راوالی، د سرې وینې خولیه راوالی، دې ته راننوتو، بیا د انګور دانې ته ورننوتو، دا واله د انګور دانه، بیا د دې نه مونږه د یو خولیې ته ورننوځو. دا راشئ د سرې وینې خولیې ته ټول پښتانه راننوتو. دا سرې وینې خولیه یو ټینک دی، یو ګودام دی. ګودام دی، په دې کې دننه د 28 نه والا 13 کروړه پروټینز پراته دي. یو قسم پروټین دی، او هغې پروټین ته ویلی شي هیموګلوبین. 13 کروړه هیموګلوبینه په دې کې دننه پراته دي. په کینچۍ باندې دا ووایي، دغې ته راشئ، دا دی هیموګلوبین. 13 کروړه هیموګلوبینه په دې کې دننه پراته دي. دا یو هیموګلوبین اوس کولاوو، بی دا د وسپنه دا د منځ کې دې ته څه وایي؟ دې ته فیرس آین ویلی شي. آیرن دی، هیم ګروپ دی، یو هیم ګروپ دا دی، بل دا دی، بل دا دی، بل دا دی. 4 هیم ګروپه پراته دي، او 4 پکې ګلوبین چینز پراته دي، زنځیرونه پراته دي. دا یو زنځیر، دا بل زنځیر، دا بل، دا بل، دا ټول په شریکه باندې څه شی دی؟ هیموګلوبین دی. او 13 کروړه هیموګلوبینه په دې کې پراته دي. او دا خولیه دلته کې تاویږي راتاویږي، او ما سایه واخیستله. زه چې سایه والمه نو زما ټول اکسیجن دلته راننوتو، او په دې ځای کې بیا دلته د دې وسپنې سره بانډ جوړ کو، رشته یې ورسره جوړه کړه، او دا خولیه روانه شوله. زړه درز ورکو او ټول جسم ته لاندې لاړه. نو اکسیجن زما چا وړلو؟ وسپنې وړو اکسیجن. که چېرې تا کې د وسپنې کمی راشي نو په سای کې د هم کمی راځي، او په دا سره خولیه به دې نه جوړېږي. د
د اوسپنې نه بغیر دا نه جوړیږي، ځکه چې دې کې خو به ته هیموګلوبین فټ کوي، اله به ته دا رااستی په بون میرو کې دننه. نو چې کله انسان کې د اوسپنې کمی راشي نو هغه دا سرې خولیې نری هم شي او لږې هم شي. دا د اوسپنې ډېر غټ استعمال دی او فایده ده په انساني جسم کې. الله تعالی فرمایي چې ومنافع للناس، یعنی د اوسپنې انسانانو ته ډېرې فایدې دي. نو انساني وجود ته د اوسپنې دا فایده ده چې RBC یعنی د سرې وینې خولیه یا هیموګلوبین یعنی په سرې وینې خولیې کې دننه دغه پروټین په دې کې د اوسپنې استعمال دی او RBC څه شی کوي؟ اکسیجن وړي. ورسره دغه اوسپنه په یو بل پروټین کې هم لګېدلې ده چې هغې ته مایوګلوبین ویلی شي. دا پروټین په پټو کې پروت وي، په غوښه کې پروت وي، په سکیلټل مسلز کې پروت وي او دغې پروټین د ځان سره اکسیجن سټور کړی وي چې که دا انسان چېرته کې ډایرکټ ورزش کوي، سخت وزن اوچتوي، نو چې زه ورته دغه اکسیجن ډایرکټ ورکوم. ورسره دغه آیرن استعمالیږي په سیل ډیویژن کې. خولیه چې سبا تقسیمیږي دې ته دا آیرن ضرورت دی. ولې؟ ځکه چې د DNA سینتیسس دپاره مونږ ته آیرن پکار دی. دغه اوسپنه ضروري ده د څه دپاره؟ د مایلین شیت جوړاو دپاره، یعنی د مغزو ښه صحت دپاره مونږ ته اوسپنه پکار ده. کومو ماشومانو کې چې د بچپن نه د اوسپنې کمی راشي، د هغوی سوچ سمج، د هغوی یاداشت، د هغوی د مغزو صحت کمزوری پاتې شي. دا هم زمونږ غلطي ده چې په خیراتونو کې مونږه ماشومانو ته صرف هغه اخري هغه بچه کچه خوراک ورکو. پکار هغوی ته د ښه خوراک، ځکه چې هغوی کې د اوسپنې کمی رانشي. دغه اوسپنه که چیرې په پریګننټ زنانو کې کمه وي نو د هغوی ته یوه خطره یا یوه مسله جوړیږي چې هغوی چې کوم ماشوم په خیټه کې پروت دی نو هغه پری ټرم برت د هغه کیږي، یعنی د وخت نه مخکې پیدا شي، یا که پیدا هم شو نو وزن یې کم وي د هغې ماشوم، ځکه چې په زنانه کې د اوسپنې کمی و. اوس که انسان ته د اوسپنې کمی راشي نو کوم داسې خوراک دی چې په هغې کې ښه اوسپنه پرته ده؟ لیور، دا د ینه خوري. په ینه کې د اوسپنې ډېر زیات مقدار پروت دی. نو که انسان کې د اوسپنې کمی وي نو ینه دې خوري. لینټلز، دالونه، په دې کې ښه اوسپنه پرته ده. سپاینچ، پالک، په دې کې ښه اوسپنه پرته ده. نو دا سامان دې خوري چې کم انسان کې د اوسپنې کمی وي. نو الله تعالی فرمایي ومنافع للناس، د اوسپنې انسانانو ته ډېرې فایدې دي، خلکو ته ډېرې فایدې دي. نو دا هم فایده ده که نه؟ د اوسپنې نه بغیر انساني ژوند پاسبل نه دی. Thank you very much.